د کاردان نړیوال خونځي ته خراغلاست دا له تختې او تباشیر ورهاخوا ځای دی چیرې چې زیرکه تخته پروجکتور او تبلیت ستاسو د ماشومانو استعداد ته وده ورکوي چیرې چې تفکر او نوې څېړنې ستاسو د ماشومانو په تمه دي د کاردان نړیوال خونځی هغه ځای چې استعدادونو ته وده ورکوي او خوبونه په حقیقت بدلوي